خانوړ درنو لیدونکو دا ډېر مزیدار ځای دی، مزیداره ښارونه دي، خلک ورته سیل له راځي. نو دا درته زه ښیم هم که یو ولاګ مې سر ته ورسېدو نو بل ولاګ درته شروع کوم ولسنامه. خدای دې وکړي چې تاسو زړه موړي نه شئ، زړه ستړي نه شئ، راسره اوسئ. جاروګو افسر ته تللي وو، نو راغورځېدو، مړه کېدو. داسې که هلته څه جوړ شي که نه. تل صاحب څنګه چل دی؟ نه مړه دغه حال دی. دا واټر فال دی چې دا به انشاءالله ډېرو کمو خلکو لیدلی. ډېر مزیدار، ډېر ښکلی، او بس زه هم A to Z ریکارډ کوم. او دا یې لاسه کې چې وقارتل پکې هم درته ښیم. زه جانانه دا یې کله کله یو طرف او کله بل طرف و، کله یې شاوخوا. اوهو ماشاءالله قدرته د نامې نه د جار شي چې څنګه ښکلي ځایونه دي جوړ کړي دي. د دغې واټرفال دغه ولسنامه او دا ولاګ او دا ځایونه او دا ښکلاګانې دا د سیل سپاټې له راغلي خلک در سره شریکوم. او خدای دې وکړي چې تاسو خوند واخلئ، خوند له درکړي. نو بس راسره اوسئ، وقاره ورخېږو بره. بس زه هم دغه دی روانېږم، نو تاسو ته یې ښیم چې څه هم دې ټول درته ښیم. خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. او که ستاسو خوښ شوي وي، دا ډېر زیات لرې مونږ رالو، د نیویارک سټي نه تقریبا 20 ګنټې لاره ده. نو که ستاسو خوښېږي نو کاینډلي مهرباني کوئ دغه د حیات خان ورلډ سبسکرایب هم کوئ او ښکلي ښکلي کمنټس مو کوئ. مننه. ځه جانانه چې ځو، ځه په دې زینو ورخېږه. زه به لکه دغه ځای کې اوس زه د وقار نه مخکې شوم، اورټیک مې وکړ. واه واه، راځه راځه. واه واه واه، دا خلک عکسونه وباسي ځان له، او ښکلی واټرفال دی مزیدار. زه چې ځو اوهو هو هو لاره ده پکې د میز. اوهو هو واه، واه وقارتل هم را روان دی. اتل راځه راځه بچې. هاي how are you? Thank you, thank you.
واه دا د حیات خان ول درنو لیدونکو سب بهترین ښکلی ځای دی ښکلې لاره ده بس ورو ورو به برخیږو د اوبو له کومه ښکلې لاره کتلې ده دا موږ باره راوختو او لا پورې روان یو مزیدار د ګرځېدو لاره دا ښکلي خلک راځي ځان له ها دا به چا نارتاو شوي که څنګه دلته پکې چې د چا نه ډرون هم کرش شوی دی دا کېدی چې دوی ښه دی ریکارډینګ له لکه د دوی پته نه لګي وخت په وخت یې اوچتئ نو دا ځایونه تاسو ته ښیم هم زړم ته هم نه کېږي تیاره هم کېدو واله ده بلا قوم هم راغلی دی سیل له غرض مې صرف دا ده چې دا ځای تاسو وګورئ دا واټر فال مې درته یو لاندې وښود د هغې نه لاندې یو بل و او بره به پکې نوري دې خلکو دا لاره څنګه ښکلې جوړه کړې ده بیا دلته چې راځي پارکینګ کوي ګاډي ولاړي خلک خوراک کوي نو لاندې یو لویه کنده وه او دا بره ښه مزیدار دی د اوبو غاړه دا اوس بره راوختلو یو ولسنامه روانه ده خلک هم روان دی او ماما سره وړه کیمره ده حیاته ستا نه ښه و یاره مزیداره کیمره ګکه ورسره وه مزیداره نو دا پکې داسې او دا چې کوم موږ لاره سفر وکړو کوم راتېر شو د هغه ځای دی وقار نه ورو ورو زه ښی او قره زه به دونه بد نه یم بره پکې هغه پل دی دا د ونو دې ملک چې کومې ونې بوټي پیدا کړي دي او ساتلي دي خصمانۍ کړې ده والله که دا غرق شي غرقېږو به مونږ د سوات ځنګلونه مو ووهل تبام کړل دا چې کوم مشران رو خېږي د هغو دپاره دا د نیوو که نه زینې دي هغه زینې دي ډېرې زیاتې ښکلې څه ښکلې مزیدارې زینې وړې جوړې کړي دي چې سړی پرې خطی هم شي او ډېرې دنګې هم نه دي نو انسان داسې ډېر ساه پرې نه راماتوي دا مونږ راوختو او اوس به مخکې ځو اتل خان رانه مخکې دی او زه ورپسې یم دا ټوله لاره درته ښیمه خیر دی که دغه ولسنامه او دا ولاګ اوږد شي که نه خو دا ځای به خوند درکړي بد به نه وي زما وړوکی ورور دی حیات خان ورلډ وایي حیات خان ته نوم دی خو د حیات خان ورلډ چینل دی هغه وایي چې زه د دې ابشارونو سره ډېره زیاته مینه لرمه نو باید چې یو سیکنډ پکې مس نه شي حیاته ستا په کار کې لګیا یو یاره نو څه وکړو ته یې هم دغه خپل ولس ته ښایې او هغه ښکلې کمنټ درته کوي نو زه هم غواړم چې یاره دغه صحنې دغه لارې دا ګودرې دا د بره سر ته راوختمه نو زه به یو نظر په دې تیر شوي سفر هم واچوم
بلا قوم سیل را روان دی حالان کې دلته کې ماښامې کېدو واله دی تو وقار ګوري دا نقشې مقشې که نه چې څه وایي دا د دیو انفارمیشن او میډ ان د شیډ د دې نور پرېوتو خلک ډېر راځي که نه تاسو وایي خپل مازدیګری ښایسته کوي ولسنامې درنو لیدونکو روان یو لا سفرم دوامداره دی او دغه دې اوبه رابهیږي به دې طرفونو ته پکې بیا نورې زینې هم دي خو مونږ لکه بیا به رانه ډېره ورځ واخلي او مونږ سره ټایم نشته دغه درته هسې په کیمره کې ښیم عادل صاحب زه چې ځو جانانه زه چې روان شو زمونږ مازیان به ډېر لرې تللی نه نه روکېږي دلته بره به وي دا لاره ده ښکته مې درته هم وښودله کېدای شي په واپسۍ کې بیا تیارۍ ریکارډ نه شي نو زه یم چې پکې کوم ځای میس نه شي وقاره دا غر به توږلی که نه ستا عقل څه وایي بس دا په زمونږ دا کتونکي ووایي که نه چې دا غر آیا کنستی دی او کنستی خو دی یاره ښکاري خو زه بهرحال د دې غرونو ماهران چې کمي که نه زمونږ په کتونکو کې نو هغه دې دغه ځای کې ووایي چې دا غر کنستی دی او که دا قدرتي دی خو دا خلک یې داسې کړي چې هغه کار پکې هم داسې وکړي چې هغه قدرتي ښکاري مزیدار ښکاري نو روان یم لاره درته هم ښیمه او دا سیل راغلي خلک سیلانیان درته هم ښیمه نن خو پکې ډېر زیات انډین راغلي دي کیرلا والا نو بس دغه خلک مونږ یې ګورې اوس بس فلمونه کتل شروع کړي دي پخوا مونږ د دوی فلمونه هم نه کتل هغه زمونږ نه دونه مخکې دي دلته باید مخکې مطلب دا ده چې لکه دلته را رسېدلي دي او دا دنیا ته مطلب دا دی لګوټې اپروچ سیوا دی که نه زیرک نظر لري واه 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 ډېر لوی سفر مو وکړو او که ولسنامه مو دلته ختمه شوي نو هم به وي او که نه پایات په ځایمه چاره دا یو ولسنامه دی پکې خیر دی انلیمیټډ دا ځایونه به ټول دی خپل ولس ته وښیي نو راسره اوسئ
هم راغلی دی یاره چې دی دونه غر ته به دیو ده ګیل کاران څنګه راوستي ښه باقاعده پول یې هم جوړ کړی مونږ به کېږي داسې نیم ساعت چې د سړک نه روان شوي خلک د ځان سره اوبه راواخلي او دې ځایونو ته راځي خپل صاحب څه وایي طبیعت دی روح افزا وایي دې ته که نه ځو دا مونږ ښکته سفر ووهو او بره روان یو ښه یو سیکنډ نه مس کوو یو انسان نه مس کوو په دې لاره باندې چې خطا رانه نه شي چې دا هر څه تاسو ووینئ نو که هر څومره ریکارډینګ وي نو زړه ستړی کېږئ به نه زړه موړی کېږئ به نه زړه ماتې کېږئ به نه داسې دی لکه چوک یې چې پکې جوړ کړی اتل څه دا د دوی معلوماتونه دي په دې باندې دوی دا ټولې قصې قطبې لیکلي چې مخکې دا دي ولته دا دي دا خلک خپل هم یې په کار ساتي هم یې خوشحال ساتي او هم دا وطن ساتي مونږ 3 کیلومتره لار ووهله چې را روان شوي یو د سړک نه Cheers. Thank you. دا خلک پکې را روان دي سیل راغلي خلک دي خوشحالېږي اوهو هو هو جنت حیات ګوره یاره حیات خان وړ لیدونکو تاسو هم ګورئ نور څه وکړو اوهو حیات خان ورلډ درنو لیدونکو وګورئ والله چې داسې نظاره خیر ده که دا موبایل مې لږ لوند شي خو په هر حال لاره هم ټوله خټې ده چل صاحب راځه جانانه راځه پارام اتل جان دی ګریډ اتله اتل مزیدار لاره ده
او مزه یې وکړه. پخواني هغه دغه نه هغه بلاګانو هغه ځایونه چې دي او اوسپنو باندې چې یو بل وهي دا دي که نه؟ نه تصویر به نه اخلي او تصویر به نه وباسي او دا پکې نشته. ویډیو پکې جوړی دا وګوره ابشارونه دي واړه واړه. صرف دا ده چې یاره نقصان مه رسوه. نور بس راځئ دا وطن دی مزې کوئ. لاندې دغه ډنډوکې د پم ښیم دا بل ابشار دی مطلب د یو ځینې اوبه را روانې شوي دي که نه او هغه هم نه چې لکه خلک ګنده کړي.